أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البلد درس ختم شو. نن پدې سورت کې د غور او فکر او پدې باندې د عمل کولو د شکل داغه درس دی. اولنی آیت کې الله رب العزت قسم خوري په خار د مکی باندې او هر هغه چیز هر هغه مخلوق چې الله رب العزت په هغه باندې قسم خوړلې ده هغه د فضیلت خاوند دی، هغه ډېر لوی اهمیت لري. نو دغه شان بلد حرام مکه دا ډېر لوی فضیلت لري او دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام محبوب خار دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې کې پیدا شوی دی او کله چې جدا کیږي نو خفي غمجنی سترګونه اوخ کیږي. نو چې زمونږ هم په زړونو کې د دې خار سره مینه او زمونږ هم په زړونو کې دا تړپی چې دغه خار ته مونږ هم بار بار راځو. دغه ځای د اطمینان دی، د اطمینان ځای دی، د سکون ځای دی، د انواراتو د تجلیاتو ځای دی چې مونږه د دې لپاره خپل دعاګانو کې ځای کیږو. یا الله زمونږه د دغه بلد بار بار زیارت نصیب کړي چې دې خبرې مونږه په اهتمام سره دعا کوو. دغه شان په سورۃ البلد په آیت نمبر 4 کې د دې خبرې بیان کړو چې انسان الله رب العزت په مشقت کې په شدایدو کې پیدا کړی دی. تفسیر سعدی د دې آیت په تفسیر کې لیکي المراد بذلك ما يكابده ويقاسيه من الشدائد في الدنيا وفي البرزخ ويوم يقوم الأشهاد. د دې کبدنا د دې مشقتنا د دې محنتنا مراد ویداده چې کم انسان ته په دنیا کې تکلیفونه مخې ترازی، کم چې په برزخ کې تکلیفونه دي او کم تکلیفونه چې په هغه ورځ باندې دي چې کوم ورځ باندې به گواهی پیش کیږي، مطلب د قیامت په ورځ باندې. وانه ينبغي له ان يسعى في عمل يريحه من هذه الشدائد. او دې خبره طرف ته بګو اشاره ده چې دې انسان لا پکار دی چې دې داسې عملو کې او د داسې عمل کوشش وکړي چې هغه د دغه تکلیفونو نه دی خلاص کړي، چې دغه سختونه دی خلاص کړي. او ويوجب له الفرح والسرور الدائم، او دته خوشحالي او سرور همیشه والا هغه نصیب شي په دې سره دته هغه راشي. وان لم يفعل، او کچرته دې داسې مهنت نکي، کچرته دې داسې منډه ونه والا فانه لا يزال يكابد العذاب الشديد ابد الاباد. نو بیا به همیشه د پاره په سخت عذاب کې ګيري، دغه په مهنت کې وګيري. الله دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. په دنیا د عمل ځای دی، د مهنت ځای دی، د مشقت ځای دی. په کار دی چې انسان خپل منډي میدان چې دی نو هغه صحیح کم ځای کې دی منډه وي، په کم سیس کې دی منډه وي او د کم کار د لپاره مقصد یې څه دی مخې ته هغه مقصد مونږ صحیح کو او د آخرت د شدایدو نه ځان د خلاصولو کوشش. یقول اهلکت مالا لبدا. په آیت نمبر 6 کې د سرکش انسان د هغه انسان چې هغه د شر لار اختیار کړي د هغه یو مقوله ذکر کړي و چې ما ډیر شی مال هلاک کړی دی او دا مال هلاکېدل او ته قرآن ویلي دي د دې وجه دا ده چې کم مال هم په شهواتو کې، په ګناهونو کې، په معاصی کې. امام سعدی دا خبره هم لیکلې ده چې کم مال په شهواتو کې او په معاصی کې هغه لګي نو دا د مال هلاکول دي، دا د مال ضایع کول دي. ځکه د دې مال دې خرج کوون کې ته هیڅ فائدہ نه رسي او دا مال به یو ورځ دې راځي چې دې په دې باندې ندامت کوي، دا به د لپاره د تاوان سبب جوړیږي، دا به د لپاره د کړهو او د ستړي سبب جوړیږي او په دې سره به د عملونه کمیږي. په دې وجه باندې په داسې ځای کې کله مونږ مال خرج کوو سوچ کوو
چې زما د اعمال په څه کې لګي اسی نه چرته د الله په نافرمانی کې ولګي اسی نه په دې ځای کې لګي چې هغه د فساد ځای دی چې هغه د ورانی ځای دی دغه زمونږ د پاره د حسرت او د ندامت باعث وي په آیت نمبر 7 کې د دې خبره بیانو انسان چې کله د شر په لار باندې رواني نو دا ګومان کوي چې زمانه یې څوک نه دی خبر ايحسب ان لم يره احد ایا دا خیال کوي چې دې څوک نه مني نه څوک په د باندې خبردار نشته نو په دې آیت کې زموږ د پاره د دې خبره تعلیم دی چې مونږ دا یقین په زړه کې مضبوط کو چې الله رب العزت مونږ اینی په هر ټیم کې مونږ الله رب العزت اینی او هغه په مونږ باندې نگهبان دی چې هر یو عمل دا غینه مخ کې مونږ د الله ذکر کو قرآن ولا ذکر الله اکبر الله ذکر دا ډیر لوی دی الله ذکر لوی دی مطلب د الله یاد چې انسان ته الله یاد چې کله د الله یاد او د ګناه ته نه معصیت ته نه نافرمانی ته چې کله د الله ير شنو بیا دې دغه طرف ته چې مونږ د پزړونو کې د الله یاد راو آیت نمبر 8 نواخله تر 10 پورې د الله نعمتونه ذکر کړو الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وهديناه النجدين دا د الله نعمتونه د انسان په بدن کې او د انسان د پاره په دنیا کې د ژوند په طریقو کې د الله رب العزت دا سلوی نعمتونه دي چې انسان د دې حق چرته هم نشي ادا کولی چې انسان دا نعمتونه یاد ساتي په دې کې غور او فکر کوي او د الله شکر ادا کوي دغه په نعمتونو باندې او دغه نعمتونه چې الله ورکړي دي د په دې ځایونو کې نه استعمالي چې کم ځایونه د ګناه ځایونه چې هغه ځایونو ته دغه نعمتونه نه وي چې موږ د الله نعمتونه یاد ساتو د الله شکر او د الله اطاعت اختیار آیت نمبر 11 کې د دې خبره بیانو چې دا انسان په هغه ګران لار باندې ونه خطو په کار دل داوا د جهنم د عذاب نه د بچ کېدو لپاره دغه کندو د خطلو او دغه لار اختیار نکړه نشي مونږه د دغه لارې تکل شروع کوم لار چې قران خولې ده ځان د شیطان د غلامین روبس ځان د ګناهونو د غلامین روبس په د الله په مخلوقات باندې د مال د خرج کولو اهتمام کو هغه یتیمان دي او هغه مسکینان دي او ایمان خپل مضبوط کو تواصی بالصبر تواصی بالمرحمه دا صفات په ځان کې پیدا کو دا اگر چې په دنیا کې په انسانانو باندې ګران دي ځکه نفس دې ته نه تیاریږي نفس دا کارونه نه خوښي دې طرف ته زینا دا ګران کارونه دي او چې دا ګران کارونه انسان اختیار کړو نو الوبه د نجات ځای ته رسي جمونګه هغه نجات ذهن تراولو او د دې تکلیف دیتا د دې مخه تزو او دغه تکلیف برداشت کو په آیت نمبر 15 کې د یتیم یو خاص صفت ذکر شوی یتیمن ذا مقربه نو په دې کې دوه معنی دی یو خدا چې دا سی یتیم چې هغه ستا قرابت داروم دی نږدې رشتہ دار هم دی نو د دې سی نږدې رشتہ دار باندې د خرج کولو په هغه باندې د خوراک کولو دوه ثوابي دوه نیکی یو دا چې د یتیم حق ادا شي چې دا هغه سره د هغه دلجویو شي او د هغه چې کوم ضرورت ته هغه سر شي نو په دې کې صدقه راشي او دویم دا چې په دې کې صله رحمی راشي ستا قریبي رشتہ دار دی نو هغه سره ته د رحم معامله وکړه بهترین سلوک ته سره وکړه دوه قسمه ثواب ته ملاوي دا شان د مقربه کې د دې خبره طرف ته هم اشاره ده چې د هر یو یتیم خیال ساتل پکار دی یتیم د سکسي چې دا غنه د چا امید او تمنی او ارس ار یو یتیم ته نږدې دی کاغه ستاره رشتہ دار دی او ګستا رشتہ دار نه د تاسو نږدې وسی نو د هغه یتیم خیال ساتل پکار دی دا شان بیا په آیت نمبر 19 کې د کفر انتهایی خطرناکی بیان شوی چې یو سړی دی هغه په دنیا کې هر قسم د خیر کارونه کوي هر قسم د خیراتونه کوي د چیریټی کار کې هر قسم خو چې د سره ایمان نو د کفر په حالت کې نو دغه
د نیکه کارونه د په کار نه راځي دغه د هیڅ فائدہ نه ورکی بلکې دی با د اصحاب المشأمه الذي زمونږ حفاظت وکړي او په اخره کې د جهنم د عذاب سختی بیان شو چې دا نار مؤصده ده داسې ور دی چې دا غینه د اختلاف نشته بندې د هر طرف نه بندې انسانان پیریان د دین بیا تختیدې نشي قوتې دي نشي الله دې زموږ حفاظت وکړي وکړي غلط سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله تعالى على خير محمد